سلام وخت مو خاينون دوشنبه در ولمریز کال غوید میشت نه وشتما چې د میل اتلس مینیټي سره سمون کړی فون کړی د دې محل خبرونه ته فسر کې د مهم خبرونو سر کې په غزنی کې د ملي امنیت په قطعه د طالبانو موټر بم برید دریکې ته باندې وسلوالو مخالفینو د هموی موټر په وسیله بریټ تر سره کړی دا چې پترس کې سیاسي توافق ته نړیوال او کورنی خبرګونونه نفس رسیدن به توافق در شرایط فعلی ایره ما خیر مقدم اما مشروط لوزرو د کرونا ویروس د رنزورانو د شمیر او ختل له روسي سره د امریکا لخوا د تنفسي دستګاو مرسته له ایران څخه د چرګانو د غوښو او هګیو د واردولو په مخ کې ستونزې ده هم بشپړ خبرونه وایند نسرین شیرزاد بشیر په غزنی کې د ملي امنیت په یوه قطعه په موټر بم برید کې 9000 تیری وژل شوي او څلوېښت نور ټپیاندي د غزنی چارواکو هم منلی چې موټر بم برید د ملي امنیت په یوه قطعه شوی خو په کابل کې د ملي امنیت رئیس وایي چې بریدګر د اسلامي ثقافت مرکز په نښه کړی دی او هغو سرتیرو ته پکې زیان اوښتی چې د دغه مرکز ساتنه یې کوله د دوشنبه په سهار د غزنی ښار د موټر بم درنې چاودنې ولړزاوه بریدګر هانوی ټانګ له چاودیدونکو توکو ډک د ښار په زړه کې د ملي امنیت له یوې قطعې سره وجنګاوه څه پروا ساتي دي غوا اولادونه محفوظ دي پیرې پې ولاړ دي دیوالونه سیمکې ترې راتاو دي ته باور وکړه چې کومه چاودنه وسوه دا شیشې او دا پرچانه خو موږ کورو ته راورسېدل اخر ګوتې تاوان نه ډېر ورسول د غزنی امنیتي او روغتیایي سرچینې وایي چې د برید له کبله 9 سرتیری وژل شوي او له څلوېښت ډېر ټپیان دي دوه سوه درې قطعې باندې وسلوالو مخالفینو د هموی موټر په وسیله برید ترسره کړی ده چې په ترڅ کې یې زموږ وطن افسران شهیدان شوي دي او څلوېښت تنه نور ټپیان دي په کابل کې د ملي امنیت سرپرست وایي چې بریدګر د اسلامي ثقافت مرکز په نښه کړی او هغو سرتیرو ته پکې مرژوب لاوښتی چې د دغه مرکز ساتنه یې کوله طالبا یک بار دیگر بالای هویت و فرهنگ ما و شما حمله کردند و مرکز ثقافت اسلامی را در غزنی هدف قرار دادند و یک قطعه امنیت ملی که در اوج توظیف بود به تلفات و آسیب پذیری به آثار تاریخی و اسلامی که جزء از ثقافت و از افتخار افغانستان هست وارد کردند طالبانو د برید مسؤلیت منلی او ویلی دی چې دا موټر بم برید یې د دولت لخوا د دوی پر ضد د پیل کړیو عملیاتو په غبرګون کې کړی دی افغانستان په کابل او ننګرهار کې په وروستیو بریدونو کې د طالبانو د ښکېلتیا اسناد له امریکا سره شریکوي ملي امنیت رئیس وایي طالبانو د سیمې له ترګرو ډلو سره اړیکې غښتلې کړې دي کورنۍ چارو او ملي دفاع وزارتونو مسؤلین هم وایي چې د ولسمشر لخوا د نوي امر ترلاسه کولو پورې به د طالبانو په خلاف یرغلیز بریدونو ته دوام ورکړي د طالبانو برخلاف د جګړې او عملیاتو د پیل څو ورځې وروسته جګپوړي امنیتي چارواکي رسنیو ته خبرې وکړې جنگ بسیار در نقاط مختلف به شدت جریان داره و تصامی میرم که اینا دارن نشان میده که از این هم به بیش میخواین که خشونت از سطحش بالا ببرن و بالای یک منشوری که در مطبوعات هم او نشر شده بالای یک منشور کار میکنن به کمک علمای پاکستانی زمکانی او اوایی عملیات په ټول افغانستان کې پیل کړ چې د دې عملیاتونو په نتیجه کې د افغانستان د دولت مخالفینو ته درنه مرګ روبلا وخته او موږ به تر هغه چې ثانی امر راځي خپلو دندو ته
خپل وظایف ته دوام ورکو. د امنیتی بنسټونو مسولین وایي چې طالبانو له امریکا سره د سولې له هوکړې راورسته دغې ډلې 3800 بریدونه کړي چې د ځینو بریدونو له مسؤلیت څخه یې اوږه خالي کړې ده. طالب بستر رشد تروریزم در افغانستان هست، بر علاوه از این که زمینه نفوذ، عبور، مرور، رباطه و عیاشی از یارا در افغانستان مهیا ساخته. د پاوزلوی درستیز وای چې د چارواکو لخوا د بل امر ترلاسه کولو پورې به د طالبانو په خلاف هوایی او ځمکنیو عملیاتو ته دوام ورکوي. کابل او واشنگتن په دې کې د نظر اختلاف لري چې ګواکې طالبان به د کابل په روغتون او د ننګرهار د جنازې په مراسمو کې په برید کې لاس لري او کنه. خو د افغانستان ملي امنیت ریاست وایي چې په دې هکله به خپل اسناد له امریکا سره شریک کړي. ما با ایالات متحده امریکا یک سیستم منظم تبادل اطلاعات داریم و این اسناد حتما در اختیار از اونام قرار میگیره و طبیعی است که ما اسناد را که اونا هم بالایشان تاکید دارن، طبیعی است که اسناد از اونا را میگیریم. و باز امریکا له طالبانو سره د سولې د هوکړې وروسته هڅه کوي چې دغه ډله د افغانانو خپل منځي خبرو ته کینوي، نو ځکه د ولسمشر لخوا د طالبانو پر خلاف د جګړې او عملیاتو د پیل هرکلی او ملاتړ یې منع کړ. طالبانو په دغو دواړو بریدونو کې لاس لرل رد کړي. د ولسمشر غنی او عبدالله عبدالله ترمنځ د واک پر سر د ویش سیاسي توافق ته سیاستوالو مخالف او موافق غبرګون ښودلی. جمعیت اسلامي چې په ټاکنو کې ډاکتر عبدالله د کاندید په توګه درلولی و، وایي چې په توافق کې شریک نه دی او ټینګار کوي چې حکومت مشروعیت نه لري. رحمت الله آریانانیوز ویلي چې د حکومت او نظام د نشوالي په پرتله توافقي حکومت ډیر غوره دی. ځینو نورو بیا د دغه توافق هرکلی ځکه کړی چې په باور یې له طالبانو سره د سولې خبرو کې به پرمختګ تا لار هواره کړي. امریکا، ایران، ملګرو ملتونو او د ناټو سازمان د ولسمشر محمد اشرف غنی او عبدالله عبدالله ترمنځ د سیاسي هوکړه لیک د لاسلیک تود هرکلی کړی دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پمپیو ولسمشر غنی او عبدالله سره په ټلیفوني خبرې کړي دي او ویلي دي چې خوښ دی چې غنی او عبدالله خپل منځي هوکړې ته رسیدلي. خوښیم چې افغان ولسمشر محمد اشرف غنی او عبدالله عبدالله د یو ټول شموله حکومت پر جوړولو سلا شوي دي. د افغانستان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد هم د دې هوکړې هرکلی کړی دی او د نوي حکومت د بریا هیله څرګنده کړې ده. امریکا چمتو ده چې افغانستان کې د سولې راوستلو لپاره له نوي حکومت سره مرسته وکړي، خو دواړه مشران باید د ملي وحدت حکومت تیروتنې تکرار نه کړي، ځکه دا ځل حکومت افغانانو په خپله رامنځته کړی. د ناټو عمومي منشي هم هرکلی کړی دی. خوښ یم چې افغان رهبرانو کړکیچ حل کړی او د همه شمول حکومت په جوړولو هوکړه کړې. ملګرو ملتونو هم هیله ښودلې چې افغان حکومت په اتحاد سره د خلکو د حقونو د خوندي کولو لپاره کار وکړي. په دې هوکړې سره به افغان مشران د هغو لویو خطرونو سره د مبارزې جوګه شي چې افغانستان ورسره مخامخ دی. د حکومت ټول غړي به په ګډه د ښې حکومتولۍ، قانون حاکمیت او د فساد ضد برخه کې پرمختګونه لا پیاوړي کړي. له دې ټولو سره سره زیاتره خلک په دې باور دي چې د ټاکنو د پایلو له اعلان وروسته راولاړې شوې درې میاشتنۍ سیاسي لانجه به حل کړي. طالبانو د محمد اشرف غنی او عبدالله عبدالله ترمنځ سیاسي توافق ته په غبرګون کې ویلي چې دا تیرو ناکامیو تجربو دوام دی. د قطر په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویان په ټویټر لیکلي چې د افغانستان د کړکیچ حل په قطر کې د امریکا او طالبانو د هوکړې عملي کول او د افغانانو خپلمنځي خبرې ګڼي. یو شمېر سیاستوال هم د مصالحې عالي شورا رئیس ژر تر ژره د افغانانو خپلمنځي خبرو ته زمینه برابره کړي. طالبان د محمد اشرف غنی او عبدالله عبدالله ترمنځ سیاسي توافق د تیرو تجربو یو ناکامه هڅه ګڼي. دوی وایي چې افغان سیاسي رهبران باید په قطر کې د دوی او امریکا ترمنځ د سولې هوکړه لیک عملي کړي. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند سهیل شاهین ټینګار کوي چې دواړه خواوې باید زندانیان خوشي کړي، ځکه چې په باور یې د افغانانو د خپلمنځي خبرو لپاره دا موضوع د شرط په توګه مطرح ده.
طالبانو ته نږدې کسان هم په دې باور دي چې دغه توافق به د افغانانو د خپلمنځي خبرو لپاره د زمینې په برابرولو کې مهم رول ونشي لوبولی. د سولې شورا او مثلا بیا د سولې وزارت او دا اوس مسله ملي ده، دا هم زما فکر باندې مطلق ده چې خپل دا اشرف غنی او داودالله جوړجاړي دپاره یو طریقه ولار جوړه کړله، داسې نوې خبره نه ده. لابل خوا یو شمیر سیاستوال وایي چې د سیاسي بحران حل او توافق به یو ځل بیا د دې فرصت برابر کړي چې د سولې لپاره هڅې پیل شي. توافق کې صورت گرفت زیر مردم افغانستان به فعال نیک میبینه و ما امیدوار هستم که منجر به یک حکومت فراگیر ملی که سبب اتحاد و اتفاق تمام طرف ها شود. عبدالعبدالله په سختو شرایطو کې د سولې رهبری او مدیریت ته اوږه ورکړه. د نوموړي موافقو او مخالفو سیاسي کسانو د ملي یووالي حکومت په دوران کې هغه د نرم سیاست خاوند باله، خو دا چې له طالبانو سره د سولې په خبرو کې به د هغه دا نرم سیاست څه پایله ولري وخت به معلومه کړي. د ولسمشر غنی او عبدالعبدالله ترمنځ د واک پر سر د ویش سیاسي توافق د سیاستوالو مخالف او موافق برګونونه ښودلي. جمعیت اسلامي چې په ټاکنو کې د ډاکتر عبدالله د کاندید په توګه درولې ووایي چې په توافق کې شریک نه دی او ټینګار کوي چې حکومت مشروعیت نه لري. د ټاکنیزو ناندریو او لانجو د دوام پایله دا شوه چې محمد اشرف غنی او عبدالعبدالله سیاسي واک بیا سره وویشي. رحمت الله نبیل وایي چې په دې شرایطو کې د حکومت او نظام د نشتوالي په پرتله توافقي حکومت ډیر غوره دی. نفس رسیدن به یک توافق در شرایط فعلی ایره ما خیر مقدم میگیم، اما مشروط، مشروط به ای که هر دو جناب این توافق به برد برد فکر کنن، نه برنامه برد و باخت. جمعیت اسلامی چې ولسمشری زو ټاکنو ته یې ډاکټر عبدالله د کاندید په توګه معرفي کړی و وایي چې د غنی او عبدالله په توافق کې شریک نه دی. دغه ګوند وایي چې د ټاکنو پایلې نه مني او حکومت هم دغه ګوند ته مشروعیت نه لري. آنچن برای جمعیت اسلامی بسیار هارمونی و ایدئال نیست و جمعیت برای غیر متمرکز شدن نظام سیاسی افغانستان تلاش میکند، اما برای رفع بحران کنونی و ایجاد یک حکومت مشارکتی مورد تایید ما قرار دارد. د محمد اشرف غنی ځینې سیاسي ملاتړي هم په دغه سیاسي معامله ناخوښ دي. امیدوار هستیم که این تفاهم بتوانه گفتگوی بین الافغانی را تسریع ببخشه و تسهیل بکند. د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح وایي چې ولسمشر په کابینه کې د سیاسي تنوع لپاره دغه توافق کړی دی. باید هم دوتا آدم متقلب دروغو دیروز آدم با هم یک توافق نامه امضا کردن که خب مسلما امتیاز غنی داشت دیگه، این آمدن به غنی تسلیم شدن. لدی طول و نیوکو او هرکلی سره سره داسی بریخی چه لسیاسی توافق پرته بلا لارانه و ځکه لایوی خوان نړیوال فشارونه وو او لبل خواب کردنه د طالبانو سره د سولې د خبرو لپاره واحد دریز نه وو موجود. په هیواد کې په کرونا ویروس د اخته کسانو شمیره له 2000 واوښته. عامې روغتیا وزارت وایي چې په څلیرویشتو ساعتونو کې په هیواد کې د کرونا ویروس 408 مثبتې پیښې ثبت شوې دي. یوازې په کابل کې 122 کسان په تیرو څلیرویشتو ساعتونو کې په کرونا اخته شوي دي. کرونا ویروس د هر ورځې په تیرېدو ځواکمنېږي او ډېر کسان پرې اخته کېږي. د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي چې په تیرو 24 ساعتونو کې په هیواد کې 408 کسان په کرونا ویروس اخته شوي دي. کابل 122، هرات 95، بلخ 1.5، تخار 40، خوست 19، پروان 19، پکتیا 15، وردګو کې 8، لوګر کې 8، بغلان کې 6، دایکندي کې 15، غور کې 15، پکتیکا کې 4، کونړ کې 4، پنجشیر کې 3، کندز کې 3، کاپیسا کې 2 او لغمان کې 1 پیښه ثبت شوې ده. له دې سره په هیواد کې په کرونا ویروس د اخته کسانو شمیر 2021 کسانو ته ورسید. در افغانستان 858 سمپل مشکوک در لابراتوارهای مختلف مورد آزمایش قرار گرفته، از میان از او 408 مورد مثبت تثبیت شده، 3 مورد فوتی داریم و 23 مورد شفایاب.
د امنیت روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې په 13 ساعتونو کې په کرونا اخته 3 کسان مړ شوي او 23 روغ شوي دي. پیوند بسیار عمیق بین بی‌پروایی مردم در برابر رعایت اصول قرنطینه در اجتماعات و در سطح شهر و افزایش تعداد واقعات مثبت هر روز مشاهده میشه. ډاکټران وایي که خلک د کرونا ویروس خطر همداسې بابیزه وګڼي نو انساني ناورین پیدا کېدای شي. دوکانها و مغازه همه باز شدن که یک خطر جدی متوجه تمام همشریان کابل است. دائم روغتیا وزارت مسئولین وایي چې په کابل کې په ګرځېدو محدودیتونه نه دي لرې کړي نو ځکه په ښاریانو غږ کوي چې په خپلو کورونو کې پاتې شي. باید بنیاد د خپلو مرستو په دوام دا ځل په بدخشان ولایت کې په یو شمېر بېوزلو کورنیو د خوراکي توکو مرسته ویشله. د باید بنیاد مسؤولین وایي چې د روژې په مبارکه میاشت کې به دغه ډول مرستو ته دوام ورکړي. اړمرې کورنۍ له نورو مرستندویو بنسټونو غواړي چې د بېوزلو کسانو سره مرسته وکړي. په بدخشان ولایت کې د کورونا ویروس د مثبت پیښو له موندل کېدو وروسته مسؤولینو په ګرځېدو محدودیتونه ولګول چې لکولی یا سلګونه کسبګر او نور کسان وزګار شول. باید بنیا چې د روژې په میاشت کې هر ځل په ګڼو ولایتونو کې له بېوزلو کورنیو سره د خوراکي توکو مرستې کوي. دا ځل یې په دوام په بدخشان کې د بېوزلو کورنیو د لاسنیوي لپاره دغه ولایت ته خپلې مرستې ورسولې او په اړو کورنۍ یې وویشلې. د باید بنیاد مسؤولین وایي چې خپلې مرستې به د روژې په میاشت کې دوام ومومي. این نهاد همیشه در تلاش است برای شهروندانی که در حالتهای غیر مترقبه و حوادث طبیعی متضرر می شوند کمک های بشر دوستانه نماید. په بدخشان کې د روان وضعیت له کبله د اړو او بېوزلو کورنیو شمېره مخ په لوړېدو ده او له مرستندویانو څخه غواړي په دې سختو شرایطو کې له بېوزلو کسانو سره مرستې وکړي. ما عزیز برادرای دوستای لایق ما میخواهیم که به ما کمک کده همکاری کنه. ما دیگه فقیر هستیم، هیچی نداریم. رمضان است، کار بار نیست، هیچی نیست. میخواهیم از دیگه تجارا رو هم که به ما کمک همکاری کنه. باید بنیاد د جوړښت له وخته په بیړنیو او عادي حالاتو کې له اړو او بېوزلو کسانو سره د خوراکي توکو او د ژوند د نورو اړینو توکو مرستې کوي. دغه بنیاد د بیا رغونې په برخه کې هم مخکښ رول لري چې د هېواد په بېلابېلو سیمو کې روغتونونه، ښوونځي، کتابتونونه، جوماتونه او لوبغالي جوړ کړي دي. او سم پام کړئ چې لنډو بهرنیو پیښو ته. امریکا متحده ایالات روسیې ته د تنفس 200 مصنوعي دستګاوې ورکوي. امریکا وروسته له هغې د دې مرستې ژمنه وکړه چې په روسیه کې په کرونا ویروس د اخته خلکو شمیر بیخي زیات شو. د امریکا ولسمشر ډونالډ ترامپ بېګا له خپل روسي سیال ولادیمیر پوتین سره په ټلیفون خبرې کړي او هغه ته یې ویلي چې امریکا له روسیې سره د تنفس د مصنوعي دستګاوو مرسته کوي. د تنفس مصنوعي دستګاوې په کرونا ویروس هغو اخته ناروغانو ته لګول کېږي چې وزه یې خرابوي او په طبي توګه د تنفس اخیستلو وس نه لري. د تنفس دا مصنوعي دستګاوې په اکثرو هیوادونو کې نشته او د راپورونو په اساس ډاکتران له مجبورۍ دا دستګاه له زړو کسانو ځوانانو ته لګوي. په روسیه کې په کرونا ویروس د اخته خلکو شمېره 2,200 ته رسېدلې چې له دې ډلې نږدې 2,200 کسان مړه شوي. روسیه تر امریکا وروسته په کرونا ویروس د اخته خلکو دوهم لوړ شمېر لري خو د مړو په لحاظ لا په ټیټو درجو کې ده. یو ځل بیا د مهاجرو په یوه کم کې د کرونا ویروس خپور شوی دی. بنته څیرمه په سانکت اوکستین کې د 70 کسانو د ټیسټ پایله مثبته ختلې ده. د کم د نورو اوسیدونکو د ټیسټ نتیجه لا نه ده اعلان شوې. د سیمې د اړوندو چارواکو د وینا له مخې په کم کې په ټوله کې 300 کسان معاینه شوي دي. زیاته شوې ده چې له دغې ډلې 70 تنه د کرونا په ویروس اخته ول چې اوس په یوه تجرید شوي برخه کې ساتل کېږي. د نورو کسانو د معاینې نتیجې ته انتظار کېږي. د ځایي چارواکو په وینا په دغه کم کې په کرونا ویروس د اخته کسانو زیاته یې د دغه ناروغۍ سخت علایم نه لري. دا چې په کم کې کارکوونکي او همداشان د امنیت لپاره معذف کسان هم په دغه ویروس اخته شوي لا معلومه نه ده. زیاته شوې ده چې 80 کسان چې د کرونا ویروس د معایناتو نتیجه یې منفي وه نورو ځایونو ته انتقال شوي دي. په دغه کم کې د 600 کسانو د ځایېدو ظرفیت شته چې شاوخوا 1500 کسان پکې اوسېدل. د سانکت اوکستین د مهاجرو کم په نوردراین کې پر نورو کمپونو د مهاجرو د ویشلو اصلي مرکز دی.
اقتصادی خبرون تا خراب است. د حیواني محصولات واردونکو ټولنې د ولسمشر د فرمان له مخې له ایران څخه د چرګانو، هګیو او غوښو واردات پیل کړي دي. دوی وایي چې په نیمروز ولایت کې د ترانسپورت مسؤولین ورته ستونزه جوړوي او په ناقانونه توګه ترې پیسې اخیستل کیږي. د ایران او افغانستان ترمنځ هغه صفري نقطه ده چې پکې لسګونه موټران ولاړ دي چې د چرګانو غوښې او هګۍ پکې دي او د خوسا کېدو له خطر سره مخامخ دي. د مالونه افغان موټرو کې تخلی او د افغانستان ترانسپورت په وسیله افغانستان ته د حرکت شیبي شمیري، خو سوداګر وایي چې د هر موټر پر سر په نیمروز کې د ترانسپورت مسؤولین ترې $400 غواړي. تخم مرغ به علت از این قیمتش بدن که مرزا را بروی ما بستن و چون گفتن که ما 80% تولید خودمو خودکفا هستیم، ما برشون اجازه دادیم که اگر 80% یا باشه که ما خودمو خریدار از فرمای ماستیم، ما تولید وطن خوش داریم، با تولید وطن همکار هستیم، ما نمیخوایم که تولید ما از بین بره. همه مشکلی است که تولید پورا نمیکنه، تقاضای مردم اضافه‌تر است. دوی د ورځې لس موټر دولس موټر ته اجازه ورکوي، ولې نه ورکوي اجازه؟ موټر ته باید اجازه ورکړي. د ورځې 15 موټر راسي، اسناد سره ګمرک کې تای مراحل وسي قانوني، بعد له هغه راسي په طرف د کابل او کندهار او غزني. د ترانسپورت وزارت مسؤلین لا تر اوسه په دغه ستونزه بېخبري څرګندوي او زیاتوي چې په خپل سر اخاذۍ د قانون خلاف عمل دی. دوی وایي چې دا موضوع به په پوره جدیت سره تعقیب کړي تر څو د خصوصي سکتور پر وړاندې پرتې ستونزې حل او دوی خپل فعالیتونه جاري وساتي. وزارت مالیه مکلف است مطابق تفاهم نامه تمام عواید را از طریق سیستم جمع‌آوری نماید. برخی حلقات و افراد که منافعشان در خطر است تبلیغاتی را برانداختند که گویا همکاران ما در ریاست ترانسپورت زمینی ولایت نیمروز پول فیزیکی جمع‌آوری می‌نماید. این موضوع حقیقت ندارد و ما آن را رد می‌کنیم. د اقتصادی چارو کارپوهان هم په دولتي سکتور کې فساد د هوا د اقتصادي پراختیا پر وړاندې تر ټولو لوی ستونزه بولي او د حکومت له اړوندو ادارو څخه غوښتنه کوي چې د مفسد کسانو پر وړاندې مبارزه ګړندۍ او عدلي او قضایي ارګانونو ته معرفي کړي تر څو په هېواد کې د دې منفي پدیدې مخنیوی وشي. اوس هم یو شمېر بهرني اسعارو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت. یو امریکایی ډالر شپږاویا افغانۍ دېرش پوله، یو یورو دوه اتیا افغانۍ، د اماراتي درهم نولس افغانۍ اتیا پوله. زر ایراني تومانه څلور افغانۍ شپېته پوله، زر پاکستاني کلدارې څلور سوه شپږاویا افغانۍ او زر هندۍ کلدارې نه سوه پنځوس افغانۍ. سپورتی خبرون تا خراب لست. د آی تی اف تکواندو سیالی ورکشاپ د نړیوال فدراسیون لخوا په آنلاین ډول پیل شو. په دې ورکشاپ کې درې سوه شپېته تنه د هیواد له یوویشتو هیوادونو څخه په دې رشته کې تازه قوانین زده کوي. د یادولو وړ ده چې د افغانستان په استازیتوب شعیب رحماني د آی تی اف تکواندو سازمان فدراسیون رئیس او د دې سازمان مرستیال په آسیا کې په دې لوبو کې ګډون کوي. د آلمان بوندس لیگا سیالۍ شپږویشتمه اونۍ په لړ کې د بایرن مونیخ فوټبال ټیم د برلین په کورني ورزشي کلب کې د خپلو دوو تکړه لوبغاړو په شتون سره خپل کوربه ته ماتې ورکړه. د دې شپې په بله لوبه کې د کلن اوماینز ټیمونو له یو بل سره لوبه وکړه چې په پای کې لوبه دوه پر دوه مساوي پای ته ورسېده. د آلمان بوندس لیگا د اروپا لومړی لیګ دی چې د کورونا ویروس وروسته یې خپل فعالیتونه له سره پیل کړي. او سم د هوا د حالاتو اټکل. سبا د کابل کې اسمان شین، تودوخه لوړ درجه 25 ټیټه، یوولس. هرات اسمان ځای زبرې، تودوخه لوړ درجه 29 ټیټه، دولس. مزار شریف اسمان ځای زبرې، تودوخه لوړ درجه 28 ټیټه، څوارلس.
جلال آباد اسمنشین تودو خلوړه درجه 4 دشتیټه شل قندهار اسمنشین تودو خلوړه درجه 4 دشتیټه 15 او بلخره غزنی هم اسمنشین تودو خلوړه درجه 3 دشتیټه 9 دا وتر دی مهال خبرونه شپم دې زپېته ورسله ماتیمو مننه.